پاکستان کرکټ ملي لوبډلې تکړه لوبغاړی مجیب الرحمن په سی پی ایل سیالیو کې د ښه لوبو کولو له امله د کرکټ نړیوالې شورا لخوا ستایل شوی دی، چې ملګرو څه ډول په همدغه ویډیو کې په اړه بشپړ معلومات درکوو. د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې نامتو او تکړه سلو توپ اچوونکی مجیب الرحمن د ویسټ انډیز هیواد په کورنیو تجارتي سیالیو کې تر ښه ځلیدو وروسته زیات ستایل شوی دی. مجیب الرحمن د ویسټ انډیز په سی پی ایل سیالیو کې تر ټولو توپ اچوونکو زیاتې وکټې اخیستې دي. مجیب توانېدلی چې په کرابین لیګ کې 14 وکټې تر دې دمه واخلي. هغه دا وکټې په شپږو لوبو کې اخیستې دي. په کرابین لیګ کې تر ځلیدو وروسته د کرکټ نړیوالو شورا پر خپلې رسمي فیسبوک پاڼې د افغان لوبغاړي مجیب الرحمن ستاینه کړې ده. د ویسټ انډیز کورنۍ تجارتي سیالۍ د شپږو افغان لوبغاړو په شتون کې د اګست میاشتې په 13 نېټه پیل شوې او د سپتمبر میاشتې تر 13 نېټې پورې به دوام وکړي. په دغه سیالیو کې محمد نبی، رشید خان، ارمان، نوین الحق، نجیب ځدران، ظهیر خان او مجیب الرحمن هغه افغان لوبغاړي دي چې په دې لیګ کې د بېلابېلو لوبډلو سره لوبیږي. د راپورونو له مخې افغان لوبغاړي به د کرابین لیګ په وروستیو لوبو کې ونه لوبیږي، ځکه د هیواد په شپږیزه کرکټ لیګ کې به ګډون وکړي.